څوک دی پکې دا څوک دا او تروخه چې کنه ما سره روخه جوړتا ځنه باندې کنه روخه جوړ دا خپل مخ خپل ګند دی چې ته شه نه نه او څوک وره ورتا ایو خور کې نخ کاری سره ورته نخ کاری چلیم دا سوکتا نینی با بیو یا بیو نینی با دا با بای دای با دا فکر بلپالی ده بلپالی دا بلپالی ده ای بلپالی بچه تا بلپالی بورا بطانگه دا رو بستر علی